د خبريال لیدونکو وستونکو د کیمرې چپې خوا ته راغلم ښا ځکه هلته نوم خبر چې دا مخ مې سره کم دی ښا اوس مې ولیده دا د ځوانان په لوبه باندې لګیا دي پریکټیس کوي تر اوسه پورې صرف ساتیری کوي او خوند ترې واخلی داسې وي لکه تاسو چې ګروند کې یاستئ را سره So we are coming back to the top 2, one for Haley and now just arrived. That's 4-2 versus CT. Maybe stripping you off out of Afghanistan against the West Indies will be live in the middle of the toss. There's not too much confusion. Now we mentioned earlier on, we're swapping by ourselves in two round rules. Firstly, when you need to bring the opponent's next year or help you out, خبرې زه نه کوم خبرې یا د دوی کوي هغوی به غږیږي ګراوند ته ورو ورو خلک را روان دي دا د ورو ورو خلک راځي دا چوکیانې به انشاءالله ټولې ډکیږي صحیح ده دا غواړم چې تاسو ګراوند کې را سره وساتم هغه خوند چې موږ یې ورباندې اخلو چې تاسو هم کم از کم هغه څومره چې کولی شئ هغه خو ورسره شریکو دا دي ورته ګورې ځوانان لګیا دي دا ده یا خو دغه د تاسو ویډیو د وینیو بیا ونوایسته دا د میډیا سیکشن دی لاندې میډیا دلته دا کیمرې او دا شان لګیدلې دي دا د دوی دا برخه ده او هغه بل برخه ده صحیح ده دا ورورو جوړ په خیر وبخښه دولتا رابیک مې شوره و مام ځخ په دا د ځوانا نه ورسېدل دا اتل دی او موږ توکل سیدا شاپور زدران ورو د يم کرکټر دی دا خو دا کیمرې مخ زما خواته راووشته دا به څه په کومه ودرې توکل زدران د شاپور زدران مشر که کشر ورور دی او دا بچی دا محمد علی زدران هم له کرکټ سره مینه لري کنه ډیر ښه ته درنول ویدونکو لوستونکو توکل زدران دلته لوبه کوي په انګلستان کې کرکټ کوي او په انګلستان کې د کرکټ یو له شو لوبغاړو څخه دی لدنه به واورو چیرته لوبه کوي څنګه لوبه کوي کرکټ کې څه شی استه فاست بالر خو موږ په ټیم کې ډیر سخت ضرورت لرو تاسو خو باید راسئ د افغانستان ټیم ته او دلته چې کوم ځای کې تاسو لوبیږئ تاسو یو بل کار وکړئ که داسې ودرېږو دا لوستونکو ته به ګراوند هم ښکاره کېږي هغوی ته به ډېر خوند ورکړي صحیح ده دوی ته دا زموږ عموما زموږ لوستونکو لیدونکو ته ګراوند ډېر خوند ورکوي نسبتا و شا پر دې ګراوند چې تا کله میچ کاوه ستا څو وکټې دې اخیستې وې درې وکټې دې د کم ټیم نه دې درې وکټې اخیستې وې شا ډېر ښه او څنګه فکر کوئ نن زموږ لوبه څه فکر مو دی نو ماشام موږ تاسو له ځینو لوبغاړو سره ناستو نو مانې ما اخله چې سره ناستو نه تاسو ولیدل هغوی ډیر ډاډه ښکاره کېدل نه Thank you.
د ملګری وای وای اواز ډیر شنه د کلش په لوړ ځغ باندې وژغېږي او بخښي نو دې هم سره بلایو نه بيسته دا یو په دې مې وران دي چې راو کې دي چې کړي دې ځکه تیر کال ته راغلي دې یو کاونټي نو ولا نو ان شاء الله زه به الله ان شاء الله چې راځي په دې ځای ګټي شکه تاس افغانستان وګټي ستاسو په نظر څه فیصله وکړي شا دغه د افغانستان سره سپینران خدي د دې د دې سره د دې سره د دې سپینران مویلې مس د دې سره د دې د دې دب ډیر شاس یعنی د دې خورا د خوشحالي زیره راتراکه ک ویسټ انډیز ک افغانستان ټاس وګټي لوب بم غټي دا ځوانان لګیا دي دلته ساتي روي شتا سوږيږي دا ساس خبري دا غورستي خبري مډيري خوږي دي نه دا د غټل ولا خبره ډیر خوند کوي خدای ستا خلک زړه ته وایم د خلک ستا ان شاء الله کدي چیرې شکایت ورکړي افغانستان ناول کې غټي دا غوی سره خو غډیر غټ غټ دغه موجود دی نو کله چې دې یا نبی یا مجيب راځي ور مجيب نه دا هغه په سوره کې چې بولینګ دی چې دا آسان نه دی وی او بیا په دې ګراوند باندې او ګوره ګراس نه ته خرب دي سپینران ته دا تاسو څه ګوره مجيب راشد په تیر میچ کې سمره خو بولینګ وکړ اما هغه په تیر میچ کې اما هغه وکړ نو هغه کوم اول میچ دی هغه ګوره لیک تیر وکټ او دوه میچ چې په وکټ باندې دوه میچ کې هغه بیا وکړ لیک خراب د دې یو یو بل ټکی راته وستا یعنی دقیق ضرور شه دا به ورسته درڅخه وپښتم دا پچا بکل لویجی شه او دې کې د ویسټ انډیز پلیران نام لګیا دي دا او دا ډیر غټ غټ خلک هم دي او دا ډیر څه جگم دي او ګوره کله چې په بولینګ کې ګوره دا ګوره بولینګ نه وي دي بونس نه څه کنه په دې کې څه نه بونس نه ځکه په دې ټول په دې هفته کې لمر ما هم لمر په وجه نه دا د کېټ د لیک پاس دی بیا ګوره چې هغه نه څه ګر نه څه دي دا کې چا چا مني په بیا باندې بیا بوس کې تیږي تیږي شا دغه پاړه باندې راتو وایا سمش خلک اکثره وخت لوبغاړو ته بیا سپکی سپوري وای ځینی خلګي ته چې کله لوبکې دلته دی انګلستان د پاره لوب دی بایللې هم د ظاهر خبره ده داسې وخت برغلی وکټ به دیم نوی اخستې څومره تاثیر در باندې کوي دا خبره توکل یو بل شهر ته څومره وخت کې چې کرکټ دی شروع کړی دا او افغانستان دی شروع کړی کې لدی ځای شروع کړی افغانستان شروع کړی
دغه وخت ستا دلته شروع کړی ده کله یو سپکه خبره چا درته کړی ده ستا ویکیټ نه وی اخستې او شا دغه پر زړه باندې څه تیریږي د یو لوبغاړي څه خلک یې وشکنځي مال دی لوبغاړي پر زړه باندې څه تیریږي څه خلک یې وشکنځي ماشام موږ تاسو لوبغاړي لیدل نه هغوی وویل چې موږ سوشل میډیا نه ګورو او نه په سوشل میډیا باندې موږ قرار لرو نه اندازه راته راکوي که چیرې د زموږ لوبغاړي خبر سي چې یو چا شکنځلی دي سپکې سپورې ورته ویلي دي د هغوی پر زړه به څه تیریږي دا وری اتلان دی بس موږ خلکو کې به دا ستا ستونزه به وي دا خلک د الکان چیرې سره ټول سول زما په خیال د پچ اچولو وخت راغلی یا څه اوس تراغو پورې به و تراغو پورې به اوس ستو پورې پچ لویږي زه به لیدونکو تا هغه د افغانستان بیرغ ور وښیم چې رپیږي د آی سی سی بیرغ دی د ویسټ انډیز بیرغ دی دا سپین بیرغ د چا دی یو د دې د دې شار د کونسل یا د شاروالۍ بیرغ دی دوستانو او یو چې دی دغه دی دا یو د ورلد کپ بیرغ دی هغه دی منځ کې د افغانستان تور سور زرغون بیرغ رپیږي زه فکر کوم دا ډیره لویه بریا ده چې موږ خپل دغه ملي بیرغ ته ګورو او د دې ملي بیرغ قدر هغه وخت سړي ته معلومیږي چې وطن وویني و د وطن نه لرې واوسیږي اوس به ملي سرود غږیږي ډیر شان به کیږي او دا د زه به کوچی به لایف راځي د باندې د ګراوند د باندې څخه موږ به د ګراوند دننه لایف نور بندوو ځکه دلته ډیر داسې شان دي د دې محدودیتونه دي نو کوچی به راځي کوچی تاسو که زما غږ اوري پلیز تاسو راسئ او د خپلو لیدونکو لوستونکو او اوریدونکو سره وژغیږي خبرې ورته وکړي د مچ په تړاو باندې معلومات ورکړي دم ګړی د خدای په امان.